سلامونه نیک هیلې او احترامات ستاسو رول یاسر ماشوم یم په دغه تمه په دغه خیله چې ټول مینوال به روغ جوړې او د ژوند نه مزې اخلئ نو مینوالو باران هم ورېږي نو ما ویل چې خپل مینوالو سره ګپ شپ ولګو ډېر مینوال وي چې ستا د فیسبوک پیج کوم یو دی او لایو راشئ نو د مینوالو په غوښتنه باندې لایو رالو او چېرته هم نه ځئ موږ سره به اوسئ کمنټ به شریکوو ګپ شپ به لګوو ډیر مینوال غوښتنه کوي چې شعرونه ووایا په ترنم کې نو موږ سره به اوسئ چېرته به هم نه ځئ انشاءالله چې تاسو څه فرمایش کوئ به موږ تاسو له پوره کوو او کمنټ به هم تاسو ته شریکوو او دا زما خپل پیج دی ځکه چې ډېر خلک وایي چې دا ستاسو پیج دی که نه دی خلک وایي دا فیک پیج دی نو مینوال دا زما خپل پیج دی نور کوم یو پیج تاسو له مخې نه درځي دا ټول فیک دی زما خپل دا یو پیج دی یاسر خان ماشوم پویر سی دا زما د فیسبوک پیج دی عدنان خان وی چی سلام جی نو علیکم السلام واجد کمر سی وی سلامون رور سنگه ای دا اللہ پاک شکر دی تاسو سنگه ای طبیعتم خده جی عدنان خان بیا وی سنگه ای نو دا اللہ شکر دی بس مین او مننه واجد کمر وی زستا دیر غٹ فینم سنگه ای بس مننه مینه مننه بس مختارم سید وای سلام وعلیکم السلام ګوره څنګه یې ښه یې طبیعت مو ښه دی موږ سبا اوسئ مینهوالو چېرته به هم نه ځئ کمنټ به شریکوو شعرونه به ته ویو ترنو کې به غزل ویو شعر به ته ویمه چې یو مزیدار دی بلی ژوند کې مینه کړې نه ده په غزیدلو خپو خوبونه خو به خامخا کوي شرباس صاحب و یو مزیدار دی بلی ژوند کې مینه کړې نه ده په غزیدلو خپو خوبونه خو به خامخا کوي هغې زما د خو خیاران خو غربت راګیر کړم ما پس روستو روستو اوازونه خو به خامخا کړی او دا انسانان چې په خبره باندې نه پوهېږي رب په دیوال پسې غوږونه خو به خامخا کوي او زمیره یار دی چې په سر راخېجولی دی نو په دواړه مخه ګزارونه خو به خامخا کوي مینوال کمنټ کوي مجید کمر صاحب وایي نو ګپ لګو که نه بلکل لګوئ ګپ ما خو مننده کړې ما خو تاسو ته وي ډېر وخت وشو بس ټایم نه میلاوېدو موږ خپله بېګا ډېر لیټ رالو ګینځه بېګا لایف راتلمه ځکه چې مینوالو کمنټ کړی و چې لایو راشي پروګرام نه خو بس هلته موږ ډېر لیټ راورسېدو نو نن مې وغوښتل چې باران هم دی موسم هم ښه دی نو مینوالو سره به ګپ ولګو زبیر احمد صاحب وایي چې سلام څنګه یې شکر دی وعلیکم السلام تاسو ښه جی محمد مظهر الدین صاحب وایي چې سلام نو وعلیکم السلام څنګه ورور تاسو طبیعتونه هم ښه دي واجد کمر صاحب وایي چې رور پوئټري وکړه سخت انتظار کیو بس پوئټري خو به کوو رورو موږ سه اوسئ چېرته هم نه ځئ تاسو ته به پوئټریان یم کوو ستاسو موږ چا دپاره یو ستاسو دپاره یي که نه موږ به ستاسو فرمایشي پوره کوو او بس کمنټ یې کوئ موږ به ستاسو فرمایشي پوره کوو نو دا دې بس واجد کمر صاحب ته ډالې مې چې ستا نه وروسته مې په هېڅ چا باور نه و ستا نه وروسته مې بل ها زړونه مات کړی ستا نه وروسته مې په هېڅ چا باور نه و ستا نه وروسته مې بل ها زړونه مات کړی او ما پښتو پښتو کوله ته مې بایلې ما پښتو پښتو کوله ته مې بایلې ما د خپله لاسه هر څه مې رات کړی مینوالو په ترنم کې به تا د غزل یو دوه شعره شریک کړم چې ستاسو د کور په دروازه کې مې زړګی ښه دی ستاسو د کور په دروازه کې مې زړګی ښه دی تا راته تل جانانه سترګو کې ازغی ښه دی تا راته تل جانانه سترګو کې ازغی ښه دی
ستاسو د کور په دروازه کې مې زړګې ایښې دی. ما د انسان نه چرته سوال د رزق نه دی کړی، ما د انسان نه چرته سوال د رزق نه دی کړی، بس یو الله ته مې په ځمکه خپل تندی ایښی دی. بس یو الله ته مې په ځمکه خپل تندی ایښی دی. تا راته تل جانانه سترګو کې ازغی ایښی دی، تا راته تل جانانه سترګو کې ازغی ایښی دی. ستاسو د کور په دروازه کې مې زړګې ایښی دی. نن یوې مور ورته په سرو سترګو ژړا کوله، دا د ټولو مسافرو ته ډالۍ. نن یوې مور ورته په سرو سترګو ژړا کوله، د کلي مینځ کې چا وژلی یو زلمی ایښی دی، د کلي مینځ کې چا وژلی یو زلمی ایښی دی. تا راته تل جانانه سترګو کې ازغی ایښی دی. ستاسو د کور په دروازه کې مې زړګې ایښی دی. وای تا د جومات کې په جړه وبخي، تا د جومات کې په جړه وبخي، ما دې د پیغلو په مسکا وبخي، او زما په خیال د باچا خان په خاطر، زما په خیال د باچا خان په خاطر کېدی شي ټوله ټوله او ټوله پښتونخوا وبخي. هغه به کله هم نادا نه خود غرضه نشي، هغه به کله هم نادا نه خود غرضه نشي، چا چې احساس په خپلو زړونو کې ژوندی ایښی دی، چا چې احساس په خپلو زړونو کې ژوندی ایښی دی. تا راته تل جانانه سترګو کې ازغی ایښی دی. ستاسو د کور په دروازه کې مې زړګې ایښی دی. اوس په کمنټونو تاسو شریک کوجي جان زیب مینه ناک وای چې سلامونه د سعودي نه قبول کا. وعلیکم السلام. نه مسافر څخه زموږ ډیره مینه ده، او ما خو موسوي چې کیدی شي هلته بیا باران یا نه، خو دلته باران دی نو که مسافر فارغ به مي او ساړه ټایم دی نو ګپ شپ اوس ولګو. وعلیکم السلام. او سراج اخون ساده صاحب وایي چې ترنم وکړه، نو ترنم خو مې وکړو. او واجد قمر صاحب وایي چې مننه روغ، الله دې تل عمر خوشحال ساته، مننه ستاسو هم کومه. او سراج اخونزاده صاحب وایي چې حسنین کوم ځای کې دی، حسنین هم راسته ناستی دی. او عدنان خان وایي چې ډېر ښه، نو مننه کوم ستاسو. مجاهد خان وایي چې مورنینګ، نو ستاسو هم صبح به خیر تاسو ته ټولو مینهوالو ته. پښتون افغان مولا کرخیل صاحب وایي چې سلام. وعلیکم السلام. مینهوالو چېرته ونه ځئ، موږ سره به اوسئ او تاسو فرمایش کوئ او موږ به ته غزل ویو. نوید علي صاحب وایي چې سلام زی. وعلیکم السلام. حسنین ماشوم وایي، حسنین جان ماشوم چې
سلام رور څنګه یې ماته هغه جړه والا ترنم ووایه. نو یاره حسنین جی تپوس په د مینوال نه کوم چې مینوال څه وایي. نو مینوال دې په کمنټ کې ووایي چې هغه ترنم ویم او که نه. میا عبدالقادر صاحب وایي چې ماشاءالله. نو مننه کوم ستاسو مینه او مننه مینوالو د کمنټ په انتظار یم چې هغه ترنم وکړم او که نه. ستاسو د کمنټ په انتظار یم. فراز احمد فراز صاحب چې ترنم خو یو وکه که نه ماشوم. نو یو خو مې وکړو او دا دویم به ستاسو دپاره وکړم. نویدلي صاحب وایي چې نویدلي د سوات نه درته سلام وایه جی. وعلیکم السلام. ډېره مننه هم کوم ستاسو ما د هغه د سوات د سر نه وینئ. نو ډېره زیاته مننه هم کوم. ملک خان وایي چې سلام. وعلیکم السلام. ملک خان وایي حسنین جان کوم ځای کې دی. نو حسنین جان لږ بار ووتو هسه کار دی راځي. نو انشاءالله به هم راسه کینی. فراز احمد فراز صاحب وایي چې نور څنګه یې ماشوم صاحب. نو دا صاحب ګوره شکر دی بس د الله نه ترنم به ته پیش کړم. قسمت داسې رانیولی یم بدبخته لکه څوک چې باچا وغورځئ له تخته لکه څوک چې باچا وغورځئ له تخته. قسمت داسې رانیولی یم بدبخته لکه څوک چې باچا وغورځئ له تخته لکه څوک چې باچا وغورځئ له تخته. موږ ته سمې سمې وایه سمې اورو موږ ته سمې سمې وایه سمې اورو. موږ ته بدې بدې مه وایه نیک بخته لکه څوک چې باچا وغورځئ له تخته لکه څوک چې باچا وغورځئ له تخته. مور مې خپلې جامې خرڅې کړې ډوډۍ لا مور مې خپلې جامې خرڅې کړې ډوډۍ لا خو په ما یې چرې تېره نه کړه سخته لکه څوک چې باچا وغورځئ له تخته لکه څوک چې باچا وغورځئ له تخته. مونږ په تیګه باندې سر کېدو د شو مونږ په تیګه باندې سر کېدو د شو تاله خوب به کله در شي بې بالښته لکه څوک چې باچا وغورځئ له تخته لکه څوک چې باچا وغورځئ له تخته. سیب خو خپل بیک خپل دفتر ته لاس کې نه وړي سیب خو خپل بیک خپل دفتر ته لاس کې نه وړي. مونږ درېم چې ته په لوګه ولوخخته لکه څوک چې باچا وغورځئ له تخته لکه څوک چې باچا وغورځئ له تخته. قسمت داسې رانیولی یم بدبخته لکه څوک چې باچا وغورځئ له تخته لکه څوک چې باچا وغورځئ له تخته. مینوالو کمنټ یې بس شریک کړمه چې ملک خان وایي چې بنیر درته سلام کوم. نو وعلیکم السلام. ستاسو یو جهان مننه کوم چې هغه د بنیر سر نه مونږ ګورئ. نو یو جهان مننه جی.
اسحاق خان وای چې سلام روجانا وعلیکم السلام ستاسو میو جهان مننه کوم زنجیب مینه نا کوئی چې حسنین بیا موږ ته جړا راځي نو حسنین به در راځي انشاءالله به اوس لږ ساعت کې راورسي هغه لږ څه کار وو نو انشاءالله به اوس راورسي حسنین به هم تاسو شریک وم مدثر زمان صاحب وایي چې سلام یاسر بھائی څنګه یې نو وعلیکم السلام ستاسو هم ډېره مننه کومه ملک خان وی حسنین جان آئی ڈی سے نیم دے نو حسنین حسنین جان آئی ڈی نیم دے حسنین جان معشوم او دا حقی هم بلا فکر ڈی نیشتا ام دا غیو آئی ڈی دا او تاس تخماوی اگه نا حقا لائیو ام راگلے دے او منوال غختنا کردے وا چی تاس ام لائیو راشی زکا چی اگه وی دا لکا پیج دا ساسو فیک تے کنے دے موتا پتو لگی ننن لائیو راگما دا منوالو پا فرمائی سارا ملک خان وی چې ستاسو آی ډی نشته نو دا زما پیج دی او یاسر خان ماشوم پوینټس زما خپل آی ډی ده یاسر خان ماشوم پوینټس عرفان خان وی سلام علیکم نو وعلیکم السلام ورور جانه څنګه یې ښی طبیعت هم ښه دی مینهوالو چېرته هم نه ځئ موږ سره به اوسئ کمنټ یې به شریکوو تاسو به کمنټ کوئ تاسو به فرمایش کوئ او موږ به یې دلته پوره کوو محمد خان غمگین وزیر صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ستاسو میو جہان مننه کوم سره پردیس صاحب وای چې هغه وای چې ما ته یو شعر ډالی کا نو شعر ډالی به کوته په ترنم کې ډالی کو او کوم داسې کمنٹ وکئ چې په ترنم کې د ډالی کو او که نه همداسې نوال چېرته به هم نه ځئ موږ سره به اوسئ تاسو کمنټ یې کوئ فرمایش یې کوئ او موږ به یې دلته پوره کوو ملک خان وایي چې فرینډ ریکویسټ به اکسیپټ کړي ولې نه ځي ولې به نه اکسیپټ کوو تاسو فرینډ ریکویسټ وکئ او موږ به اکسیپټ کوو کاشف جان وایي چې سلام نو وعلیکم السلام ورور جانه څنګه یې ښه یې طبیعت هم ښه دی عرفان خان وی زبردست نو مینا و مننا چکلیٹی بوائے وای چی غم جنا کالا خدای دی تیر اکلا غم جنا کالا خدای دی تیر اکلا چی خل خندا تا جوڑاوم جڑا رازینا وا دیر خان عبداللہ خان وی ماجد اللہ نو څه مطلب جی سره پریدی وایي چې ترنم کې خو ښه سوځېدلی شعر نو مننه ستاسو هم کومه عمر جان وایي چې سلام ګرانه وعلیکم السلام جاوید خان وی سلام رور وعلیکم السلام ماجد الله وی چې زمونږ دا خبره وکنو څه خبره جی کمنټ وکئ نو موږ به پیښ تاسو ته دوې میاس یاسر علی شاه وی چې وروره ویښتو سټایل دې چینج کا نو څه مطلب پوه نه شوم عرفان خان وی نایس ماجد الله وی سلام کوکو رورا ایم څه مطلب حسنین بم دا اوس کال مو ته کړو یو دوه منټو کې برور سی بم تاسو شریکو ان شاء الله مونږ سبو سي مینوالو چرته به خبر نه زی چوکلیٹی بیا بل د غرو لګ سوګ می د مرګ په تمه ګرځي سوګ می د سترګو د لیدو ارمان کوي نه وا ډیر خوله
خان سے بوئی ہائے خان سے بیا وی سلام وعلیکم السلام حیات حیات وی نائس مننا کوم ستاسم کبیر جان اشنا وی ہائے ستاسو ہائے رورا صحیح کمنٹ کوي بیڈ کمنٹ م کوي نو صحیح کمنٹ کوي ډیر بخي فراز احمد فراز وای چې حسنین څه شو ابو اوس لږ سات کې راورسي او هم تاسو سره شریکو حیات حیات وای نایس نایس مهرباني حسنین هغه دې راغو نو حسنین راشه مینوال ډېر غوښتنه کوي د حسنین نو حسنین هغه دې راغو ستاسو د انتظار ګړی یې ختمه شو یاسر علی شاه وایي چې باران شته که نه ماشوم وروره او باران خو شته له ولې خیر شه راځی شه حسنین لا فلحال خپل غزل ګوري انشاءالله هغه به هم دا د ناستې دی راسه حسنین نو چېرته به هم نه ځي مینهوالو موږ سره به اوسئ خان صاحب وایي څنګه یې ځي نو د الله پاک فضل دی تاسو څنګه یې عبدالله جان اکبر وایي ډبل سلام نو تاسو ته وعلیکم السلام حسنین راورسېدو مینهوالو موږ سره به اوسئ چېرته به هم نه ځئ اوس به د حسنین سره خبرو سلامونه نیک هیلې احترامات ستاسو ورور ستاسو ملګری حسنین جان یم مینهوالو څنګه یې ښه یې کمنټ کې غږ کوئ جون مو څنګه تیریږي مینهوالو ستاسو د کمنټ انتظار دی حسنین ته حسنین وایي چې په ترنم کې د غزل پیش کمه کوم داسې عبدالله جان اکبر وی حسنین ته سلام مننه جی الله مو عزت وکړه مجید الله وی ما تکالو کا کنه کی وډو جی مونږه نمبر ډیر شه دینو چې یو کال لاشي اس یو کوبل لاشي نو نمبر پتن لګی جی خپکه کې پدې ما کمنٹ ډیر زیات راځي نو مینهوالو خفه کیږی به نه که د چا کمنټ ما نه هیریږي نو معذرت غواړم سردار ولی حیدر وی سلام وعلیکم السلام مومن خان وی ترنم نو حسنین صاحب ستاسو دغه راغو ترنم پیش کی پادرا کے ہم رنگنا دس پر لی پرات دی پادرا کے ہم رنگنا دس پر لی پرات دی د یو زلمی په قبر سومره ډیر بنگړی پرات دی پادرا کے ہم رنگونا دس پرلی پرات دی د خپل کلتور سره می دومره مینه بسته کنا د خپل کلتور سره می دومره مینه بسته کنا د خپل کلتور سره می واه حد جی مینه بسته کنا مونکار او سومپا گلونج باندی منگی واہ واہ حد دے مونکار او سومپا گلونج باندی منگی پرات دی دا یو ظلمی پا کبر سمرا دیر بنگلی پرات دی
پادره کېم رنگونه د سپرلي پراته دي. نن یو بېوسا ورور ته خویندو په بازار کې ویل، نن یو بېوسا ورور ته خویندو په بازار کې ویل، نن یو بېوسا ورور ته خویندو په بازار کې ویل، دغه دکان کې څومره کولی می خکی پراتی مکمل حد داغا دکان کی سمرا کولی می خکی پرات دی دا یو ظلمی پا کبر سمرا دیر بنگڑی حد دیجی مکمل حد دیر کیم رنگو نادس پر لی پرات دی پا دیر کیم رنگونه د سپرلي پرات دي چاچی شیندلې د دکام د پار سر په وطن چاچی شیندلې د دکام د پار سر په وطن چاچی شیندلې د دکام د پار سر په وطن نن هاغه خلک پا قبرونو کې ژوندي پرات دي نن هاغه خلک پا قبرونو کې ژوندي پرات دي د یو زلمی په قبر څومره ډیر بنگړي پرات دي پا دیر کې هم رنگونه د سپرلي پرات دي نازک یارا دا نظر هړو پروا ونکړي نازک یارا دا نظر هړو پروا ونکړي نازک یارا دا نظر هړو پروا ونکړي ستا د جی سرلا هغه سپیلنی پرات دی ستا دا جی سرلا هغه سپیلنی پرات دی د یو زلمی په قبر څومره ډیر بنگړي پرات دی د یو زلمی په قبر څومره ډیر بنگړي پرات دی پادر کې هم رنگونه د سپرلي پرات دي پا دیر کې هم رنگونه د سپرلي پرات دي ډیره مننه ډیره شکریا نو مینوالو ډیر خلک غوښتنه کوي چې موږ به تاسو څنګه میلاو شو نو د کنټیکټ نمبر خو تاسو له درکو او زه به ته بیا هم ویمه زما او د حسنین د کنټیکټ صاحب دغه یو نمبر دی 0317-95-099-80 او مینوال وی چې تاسو د کوم ځای نو جی پبی نوشیرا ډسټرکټ نوشیرا د پشاور نه وته بس نیمه ګنټه به یاد ځکه چې په سورچ راځي نیمه ګنټه مزل لیوه ده نوالو کمنٹ به شریکو محمد امیر صاحب وای چې نایس نو مننه ستاسو کوم ملک خان وای واو ډیر ښه نو مننه جی محمد امیر وای محمد ملک خان وای حسنین جان سره اخو موږ سیم ټیم یې ځکه چې زموږ ورور دی نو خامخا موږ سره وای او مینوال تاسو ته خو ما وویل چې زموږ سره د یو دام د پیج دی او ویډیو خو تاسو ته ما وویله او زموږ نور لکه هیڅ نه پیشته او نه ویډیو شته همدغه دوه دي بس او د یوټیوب هم زموږ شریکه دی بس یو چینل دی زموږ ځکه چې ډېر ملګري فرمایش کوي چې ستاسو کم لکه ډېر موږ له مخې ته راځي او موږ دغه کړي ستاسو دې کې کم پیج دی
او کم آی ډی دا نو زمون خو تاسو ته ویل چې دغه دوه د فیسبوک دی او د یوټیوب زمونږ په شریکه دی. حبیب الله سلامونه رواني. سراج الحق پیپل وای نایس مننه ستاسو کوم. نصرت خان وای سلام یارانو. نو مننه جی یو جهان مننه. روف خالد وای سلام وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. روف خان وای حسنین ته سلام مننه. سلامونه نیک هلی احترامات. حسنین شایاز وای د حسنین نمبر پکا دے زما خپل سټوډیو ده. نو تاسو خو مویم دا نمبر دے 0317 95 099 80 0317 95 099 80 دا زمونږ د واتس اپ نمبر دی. واتس اپ هم دی او د کالم. عیسی محمد کلمیار وای زړه څنګه یې مننه کوم ستاسو هم یو جهان مننه. بجلی ملاړه الله دې خیر کړي. بالکل ډیر دوستان او مینوال فرمایش کوي چې حسنین سره هم ګپ لګو. نو حسنین مینوال سره ګپ لګوي. مینوالو بجلی ملاړه معافي غواړو. تیارم ده او باقي د لیټونه مو ځان ته ونیوه. ستاسو مینه ده جی. بس ستاسو د مینې دي زیاته را رسولي او ستاسو دعاګانې دي. دا حماد خان وی دوانو فین یم. نو مننه کوم بالکل. تا چې کوم مینوال موږ سره د ملاویدو دا کوي نو هغې دې د اتوار او د جمعې نه بغیر په بله ورځ لکه نه دي راځي ځکه چې بیا هر یو کس په هره ورځ راځي. نو موږ خپل تعلیم هم کوو سبق لم ځو نو بیا یې ته باندې لږ اثر پرېوځي. د جمعې او د اتوار په ورځ تاسو بالکل راتلی شئ. هر ټیم د جمعې د سر نه تر ماخ او ماسختنه پورې تاسو راتلی شئ او د اتوار په ورځو او دا نور ورځه نو منه ده. بس دا دوه ورځې دي. تاسو دې دوه ورځو کې موږ سره ملاوېدی شئ. اوس زه خپل پرنسپل کاري شیرباس دا ورکوم چې راشي موږ سره او شریک کړي. کاري شیرباس السلام علیکم ایوریون. څنګه یې ملګرو؟ ښه ټیک ټاک. وخت مو ښه تېرېږي ملګرو. بس دغه دوه ګلالي دي تاسو یې کتلی شئ. او بس مونږ او ډېر شعرونه مېمونه نه راځي خو داسې ډېر ملګري پکې داسې وي چې پکې ډېر بیټ کمنټ یې کوي که نه. چې کوم ملګري بیټ کمنټ کوي نو دا بیټ کمنټ چونکې مونږ هو مینا فرو مینا ویشو چې کوم سره بیټ کمنټ کوي که نه دا هغې به یو حل وي. د هغې اپشن مونږ سره ډېر ښه اپشن دی نو کوشش وکړو چې بیټ کمنټ ډېر نه کوو لکه چې دا ماشومان ستاسو دپاره لګیا دي. یعنې دوی به خپل موبایل کې بس ګیم به یې کړو بل څه به یې کړو خو دوی ستاسو د پښتو ادب دپاره اخته دي. یا سره زه دې خپل پروګرام ته راوغوښتم. نو مینوال څه وایي؟ بس مینوالو شیرباس صاحب د کمنټ په انتظار دی چې څه پېښ کړو. او یو ملګری وایي چې اواز مو تیز کوي. شیرباس صاحب اواز مو تیز کوي. او مینوال تاسو کمنټ وکړئ. شیرباس صاحب وایي چې ترنم کې ته غزل پېښ کړم که نه همدا ساده. نو مینوالو بس ستاسو د کمنټ په انتظار یي چې تاسو څه کمنټ وکړو. اواز نشته. ملګری وایي چې راشد صاحب اواز نشته. نو هغه سلو اواز اوس صحیح شو. اواز تاسو وګورئ. ډېر ملګري اوس په دې لایف کې هم کمنټونه کوي چې واټس اپ ته مې میسج کړی او تاسو زموږ لږ نیم چته وایي. ما خو تاسو ته مخکې هم ویل
چې بس مصروفیات زیات دي چې یو کس رنګ راشي سیو کړو بله ټین کړو بس نمبر یې مونږ اکثر لیرې شي ګیرې مونږ سیو کړو خو بیا هم بلا شی دي نو کم کم به مونږ ته یادي که نه مینهوالو په دې مینهوالو په دې مونږ نه مه خفه کېږئ تاسو رنګ کوئ مونږ به رنګ ټین کوو مونږ ته وایي چې دا یو کس ځکه چې بس مصروفیات ډېر دي نو بخښنه غواړو نوالو بجلی ملاړه او شربت صاحب یو غزل وایي ان پس به زمونږ لایف خپرونه به اختتام ته ورسي ملګرو دغه مات ګوټ شعرونه دي چې ټولو ملګرو ته دغه ډالۍ وي د یاسر او د حسنین څومره فین هغې ته دې دغه ډالۍ وي چې بېننګو ته مې وکړلې د ننګ یو څو خبرې بېننګو ته مې وکړلې د ننګ یو څو خبرې چا وویشتم په کاڼو چا کنځل راپسې وکړل او بل شعر دی پکې چې وایي ملګرو هغه دواړه مې د یو وجود حصه ده ملګرو هغه دواړه مې د یو وجود حصه ده که لړ ته غاړی ځم او که بر ته غاړی ځم او بس ترنمې خو په دې کې خو دوه کړی صرف یو ترنمه چې هغې ایک به حسنین هم تاسو ته پکې دوه کړی پکې درته هغه وایي او زه هم پکې درته وایم او داسې دی چې دومره بې خونده بې مایاره غزل لیکما دومره بې خونده بې مایاره غزل لیکما دومره بې خونده بې مایاره غزل نه لیکما په فرمایش د چا د پاره غزل نه لیکما په فرمایش د چا د پاره غزل نه لیکما چې پاکستان ذکر او استاد محبوب ذکر نوي چی پاکستان ذکر او استاد محبوب ذکر نوي چی پاکستان ذکر او استاد محبوب ذکر نوي چی پاکستان ذکر او استاد محبوب ذکر نوي بیا خو بیخی ز پر بیا خو زی بیا ز بیخی پروردگارا غزل نالی کما پا فرمائیش دچا د پارا غزل نالی کما پا فرمائیش دچا د پارا غزل نالی کما آرند زلفو د سداس پروسا رود ویلا کپالنکی چې سوستړې مزدور کارو د ویلا کا پالنکی چې سوستړې مزدور کارو د وی چې پیسې نه وی یو پغې کې دکان ته بوزم چې پیسې نه وی یو پغې کې دکان ته بوزم بچی تداسې کسی وکړم چې پلارو دوی بچی تداسي کسی وکړم چې پلارو دوی لکه پالنکی چې سوګستړې مزدور کارو دوی لکه پالنکی چې سوګستړې مزدور کارو دوی یا سره یو بغیتو وایا تمام شپاو خوی دخار خلق خوبون نکڑی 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 خوچی پختون سوک قتل وینو تمام خارو دوی خوچی
پختون سوق قتل وینو تمام خارو د ویلا کا پلنکی چې سوق ستړی مزدور کارو د ویلا کا پلنکی چې سوق ستړی مزدور کارو د وی اج سړی یو مما خام چې لروزګار رازم اها اج سړی یو مما خام چې لروزګار رازم او اج سړی یو مما خام چې لروزګار رازم اج سړی یو مما خام چې لروزګار رازم زما بچي د مور پغی گکی بیمارو دوی زما بچی د مور پغی گکی بیمارو دوی لکه پالنکی چې سوګستړی مزدور کارو دوی لکه پالنکی چې سوګستړی مزدور کارو دوی ډیر مننه کوم ملګرو ډیر شکریا دا والی اساس خپل غبول غو نوالو زمنګ نن لایف تاسو کته او تاسو ته پته مو لګیدا چې دا زما خپل دغه دی پیج دی نو مینوالو ما یاسر ماشوم له اجازه راکې د بلې لایف خبرونه پوری د لوی الله پامان.